د رابطه جمعیت العلماء اسلام مرکزی جنرل سیکرټري مولانا ګل نصیب خان د حلقه ان 7 کوزدر او بهادر زیب خان د حلقه پی کے 15 دینزینه د پاکستان تحریک انصاف آزاد امیدوار محبوب شاه او همایون خان په حق او مرسته کې د دستبردارۍ اعلان کړی دی. چکدرا پریس کلب کې د محبوب شاه، همایون خان، پی ټی آی کوزدر جنرل سیکرټري غلام حسین، ادینزی جنرل سیکرټري جاوید خیال، رابطه جمعیت العلماء اسلام ضلعي جنرال سیکرټري مزمل خان، دوانو پاټو شریکوال کارکنانو په وړاندې خبري غونډې ته د وینا په وخت د حلقه ان 7 کوزدر نه رابطه جمعیت العلماء اسلام امیدوار مولانا ګل نصیب خان او رابطه جمعیت العلماء اسلام پی کے 15 نه امیدوار صوبایي ترجمان بهادر زیب خان وینا وه. دا خبره زموږ جماعت ضروري وګڼله چې خان په دې وخت کې په شدیدو مشکلاتو کې په جیل کې دی، د سیاسي انتقامي کاروایۍ په ضد کې دی. موږ غواړو چې موږ خپل ملګری که په دې مشکلاتو کې د هغه څنګه ملاتړ پکار دی دا نشو کولی، نو چې مشکل ورته بلکل پیدا نه. نو د دې نه انحساسات چې دی موږ دا فیصله وکړه چې دا موږ بغیر د الیکشن نه راوهلو نه دا سیټ چې دی دا عمران خان ته ګفت کړو او په دې بیانیه کې د هغه کلک ملاتړ او ملګرتیا وکړو، هم پی اے په 15 او هم ان ایس آ. چې زه د رابطه جمعیت العلماء اسلام مرکزي جنرال سیکرټري نو که زه نور تعاون نشم کولی نو دا تعاون چې دی دا لازمي ګڼم چې دا دې خامخا وکړم. او زه د تحریک انصاف د ملګرو شکریه ادا کوم چې هغوی په دې لاره کې د شریک سفر فیصله زموږ سره په اتفاق او په اتحاد باندې وکړه او امید لرم چې انشاءالله تبارک وتعالی به دا به د ملک او د قوم دپاره د خیر خواهۍ ضرورت او د ملګرتیا اصول دا دي چې سړی په مشکل کې د ملګري ملګرتیا وکړي، په مشکل کې ملګري له مشکل پیدا نه کړي. موږ د خپل مشر په قول د عمران خان د کاس دپاره موږ د خپل وزن د هغه په تله کې واچو په دیر نویر کې او انشاءالله تعالی که دوی ته زموږ ضرورت محسوسېدو په کمپین کې د شمولیت انشاءالله تعالی موږ ورسره په کمپین کې حصه واخلو. زموږ چې کوم ورسره رسوخ دی هغه به هم استعمالوو او بھرپور په تیارۍ سره به ورسره انشاءالله تعالی الیکشن لړاوو. په دې موقع پاکستان تحریک انصاف حلقه ان 7 آزاد امیدوار محبوب شاه او حلقه پی کے 15 نه امیدوار همایون خان د دې شکریا ادا کولو سره زیاته کړې ده. خصوصا د دوی ډېر زیات شکریا ادا کوم د دوی د پارټۍ د مولانا صاحب بهادر زیب بھائی چې زموږ سره د تحریک انصاف د اتحاد ولیدو شو او مولانا محمد خان شیرازي صاحب لکه هغه چې کوم مرکزي امیر دی د هغه پکې هم ډېر دغه د مولانا شیرازي پکې هم په دې کې نو موږ ډېر زیات شکریا ادا کوو او انشاءالله چې کوم قوتونه د عمران خان خلاف لګیا دي، کوم پی ډي ایم والا دي، نور خلک دی، نو د هغو انشاءالله دا امید ساتو موږ چې هغو په دې دغه کې کامیابېږي نه، په دې کوم زموږ په شکست کې به هغوی کامیابېږي. انشاءالله موږ به دا شکست دوی له ورکوو او موږ به دا سیټونه ګټو او دا موږ د عمران خان په جوړۍ کې اچوو او د مولانا صاحب د مبارک د بهادر زیب بھائی د دوی د پارټۍ د مولانا شیرازي په دعاګانو سره انشاءالله دا شکست موږ دوی له ورکوو او دا ټول سیټونه چې دا موږ د عمران خان په جوړۍ کې اچوو. په دې وخت باندې زه مولانا صاحب ته مشکور چې دوی د انیسیون لپاره دوی مرکزي حیثیت دی او هغوی د دوی قومي اسامبلۍ د انیسیون نه زموږ سره تعاون کوي او خپل کارونه د دستبردارۍ اعلان کوي او زموږ بهادر زیب بھائی چې کوم د دې پی کے 15 لپاره د پارټۍ امیدوار دی هغه زموږ سره کینی او زموږ سره تعاون اعلان وکړي. نو زموږ انشاءالله چې داسې ده چې زموږ به دا جنګ د شریکې دی، زموږ مقصد د شریکې دی، زموږ یو تن وجود یو او ټیک ده چې سیاسي تفاهمونه جدا جدا وي خو زموږ ټول مقاصد چې کوم دي دا یو شان دي. نو انشاءالله مولانا صاحب ستاسو د زموږ توقعونه چې په ستاسو څومره حلقه یسر دی که په نور ځای کې نه په خیمه پښتونخوا کې چې په هر حلقه کې وو زموږ خپل مشرانو ته دا پیغام ورکړی چې تاسو زموږ سره په سوات، بنیر، مردان هر ځای کې چې زموږ سره تعاون جاري ساتئ او دغه شانته کې په دولتي کې د کوم نور حلقې دي ستاسو یو ډېر لوی تعلق دی دا یې زموږ سره کوي. بهادر زیب بھائی چې کوم زموږ په دې صوبایي حلقه باندې امیدوار
زموږ چې څومره پروګرامونه دي هغه صوبایي سطحې که د قومي اسامبلې د هفتې مثلا انشاءالله چې موږ په شریکه باندې الیکشن کمپاین کوو او ستاسو ډېر مهرباني ستاسو ډېر شکریه انشاءالله چې په دې خبره باندې زموږ ټول قوم ډېر خوشحاله دی او د ستاسو په وجه باندې انشاءالله چې داسې به موږ دواړه ټیکې او د بدوانو خاصه ورته